اغلی عزیز افسوس ته بلور کوم چراشی او خپل شعر کوم پیرزو کی عزیز افسوس دولو راغلو محترم او مشران او کشران او فندو ته د زړه کومې خراغلاس او د شعر نومه کی عامه کی جما کوم زلوري زولا غواړم چې هغه تاسو په خدمت کې وځم چې پښتو دوزخی بولی مخې تور دی چې پښتو دوزخی بولی مخې تور دی په پښتون باندې حرام د دوزخ اور دی دوزخی په ویلو جنتی شي دوزخی په ویلو جنتی شي د پښتو ژبې جنت کې کلی کور دی او د شعر عنوان دی ای وطنه د پرون ویاړ د نن ابرو د امیدونو سبا د پرون ویاړ د نن ابرو د امیدونو سبا هیڅ ای وطنه زه غافل د تاریخو نه یمه په ما یې ګران ځکه په تا کې مسلمان اوسیږي په ما یې ګران ځکه په تا کې مسلمان اوسیږي او کنه زه بنده د خاورو خرابو نه یم چې ستا په نوم وهي نارې ولې هم تا خرڅوي چې ستا په نوم وهي نارې ولې هم تا خرڅوي چې دې په غم کې ساړه ناست دي د هغو نه یم که مې دا ستا په سر د نورو نوکري وکړله که مې دا ستا په سر د نورو نوکري وکړله سترګې مې وزه بې لایق ستا د کتو نه یمه که دلته تا تړلی سیل د ټپوسانو ولید که دلته تا تړلی سیل د ټپوسانو ولید زه به شاهین هلته دا ستا د سردرو نه یمه چې په اسمان کې هسې ګرد د استعمار ښکاره شو چې په اسمان کې هسې ګرد د استعمار ښکاره شو د غرونو سر ته پسې وختم لالو نه یمه په یوه لویش به دې زه سوری د پردي پرېنږدم په یوه لویش به دې زه سوری د پردو پرېنږدم تر څو سوی د ټوپک تورو لمبو نه یمه پردي فکرونه به جارو کړم ستا د غولي د خلپلو په شان پردي فکرونه به جارو کړم ستا د غولي د خلپلو په شان د بې ننګۍ د تور لحد تورو تیارو نه یمه د دار کړۍ ته مې مدام غاړه غړۍ ایښې ده د دار کړۍ ته مې مدام غاړه غړۍ ایښې ده زبنده زبندواز د مجلس په قطارو نه یمه. وسلام.